بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډیرو عزت مندو مسلمانانو ورونو خیندو، نن بیا راغلی ما د الله تعالی کور دی، د الله تعالی په کور کې ناسیو، د الله تعالی د کور خدمت کو. قدرمنو، مسجدونو ته خو زه ډیرو مسجدونو ته تللی یم، په ډیرو مسجدونو کې مونږ منډه ترړه کړې ده، د الله د رضا لپاره خدمت مو کړی دی. زمونږ خدمت سی راشو د الله د رضا لپاره دغه ویډیو کو تاسو له مخې ته کېږدو. هو قدرمنو، دا نن چې کم ځای ته راغلی یم، مسجد داسې مسجد دی چې ډیر زوی په مسجد دی. قدرمنو، د ټولو نه اول خو کیمرامین صاحب قرآن شریفونو ته ونیسه، الماری هم صحیح نشته. وایي چې کله باران وي دلته ډیر زیات تکلیف وي، چې څنګه بار باران وي دغه شانتې دننه خوم باران وي، وایي ډیرې زیاتې اوبه وي. دی که به داسې مشران وي چې هغه به نشي راتلی دلته، به موز نشي کولی، ځکه په باران کې څنګه بار باران ورېږي دغه شان دننه هم ورېږي. قرآن مجیدونه ټول لوانده شي د اوبو د لاسه، د پاسه نه پې اوبه راځي. او قدرمنو، تقریبا 40-45 کورونه په دې علاقه کې دي، او هغه خلک دی ټول بې وسه غریب خلک دی، پسمانده علاقه ده. د مشرانو ما سره رابطه به کوله، وي جواده بچیا دلته کې مسجد دی، مونږ ته ډیر زیات تکلیف دی، مونږ غواړو چې دا مونږ د خپل جیب آباد کو، خو ټول بې وسه غریب خلک یو. سهار دیاړی له لاړ شو 1500 روپۍ رز روړو، دومره وي چې د کور هغه شپه پې سبا کو. وایي بچیا کو ته راغلې، او د الله د رضا لپاره د الله تعالی د کور آواز د اوچت کو، او هغه خلکو له دې مخې ته کېښودو. څوک چې په دین مین خلک دی، څوک په الله مین خلک دی، او د الله د رضا لپاره د الله تعالی د کور خدمتونه کی، نو ان شاء الله وایي تاسو ته به هم الله اجر درکړي، او هغو خلکو ته به هم الله تعالی ډیر اجر درکړي. قاری صاحب راسره خوا ته ناست دی، دی به تلاوت کی د قرآن مجید تلاوت، د هغې نه پس به ان شاء الله دا مشران نه سره خبرې کی چې څه تکلیف دی درته، په دې ځای کې څومره کورونه، او مزید تاسو څه غواړئ چې په دې مسجد کې مونږ څه کار وکړو. قاری صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. قاری صاحب د قرآن مجید تلاوت وکړي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. یوم یفر المرء من اخیه و امه و ابیه و صاحبته و بنیه لکل امرئ منهم یومئذ شأن یغنیه وجوه یومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه یومئذ علیها غبرة ترهقها قترة اولئك هم الكفرة الفجرة صدق الله العظیم. جزاکم اللہ. قدرمنو، د قرآن مجید د تلاوت نه پس راځم حاجی صاحب سره هم خبرې کوم. او قدرمنو، د الله تعالی په کور کې ناست یم، او ان شاء الله الله تعالی به ډیر زر دا مسجد آباد کې ان شاء الله چې بیا راځم، او زه دلته بیا کینم دې مشرانو سره، دا مشران به تاسو ډیر زیات خوشحاله ویني، او دلته کې به ان شاء الله ستاسو په دعاګانو سره، ستاسو په امدادونو سره دا نقشه ان شاء الله الله تعالی ضرور بدلی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. مولانا صاحب څنګه تاسو؟ خیر دی جی، ٹھیک ٹھاک. طبیعت کې ہے؟ د الله شکر جی. ستاسو دعاګانې دې مونږ راغلو کنه جی، د الله تعالی په کور کې ناسیو، مونږ منډې تړلې کو، مونږ وایو چې مونږ هغه کار وکړو چې په کوم کار الله تعالی خوشحالیږي، او مونږ ته پې الله تعالی جنت راکړي. نو مونږ خو راغلو، دغه ثوابې نه ډېر کافي مزل مونږ دلته وکړو، ځان مو راورسو. اوس څه به ویل غواړي؟ زما ډېر وروڼه د خویندې ستاسو د هغه ګوري که نه، څه غوښتنه به تې لرې؟ زه خو حالات ګورم، مسجدونو ویډیوګانې خو ما ډېرې کړې دي که نه، خو لکه داسې زوی په مسجد ما نه دي لیدلې. تاسو ویل چې مونږ ته ډېر زیات تکلیف وي دلته، نو چې کوم تکلیف وي تاسو ته، هغه زما دغه وروڼو خویندې تاسو بیان کړي. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اما بعد، معزز و اوریدن کو حضرات و خواتین و زمونگا دا ملمان حضرات راغلی دی، کتوزو تے تشریف روڑ لے دی، او کتوزو کے ناقو کورونو تا،
او ناقو کورونو کې شفتل بانډا چې کما یادېږي نو دې مسجد ته تشریف راوړل دي او یو نیک مقصد د پاره راغلی دي هغه دا دی چې زمونږ د ملګرو دوی ته دعوت ورکړو چې راشه او زمونږ د مسجد د حالت زار وګوره او بیا مونږ سره په دې کې تعمیر کې چې د نو خپل کوآپریشن او امداد وکړي نو دوی تشریف راوړل ډیره مننه او الله دې دوی ته جزای خیر ورکړي حضراتو جمعتونه جوړول دا د ایمان نښه ده کم خلک چې جمعتونه آبادی نو مونږه گواهی ورکولی شو د دې خبرې چې دا خلک چې دینو ایمان والا دی په الله باندې ایمان لري او په ورځ د آخرت باندې ایمان لري نوی جمعتونه جوړول اغم د دې لاندې داخل دي د زړو چې دې مرمت اغم د دې لاندې داخل دي او دغه رنګې نور چې دینو تعمیری او تزیینی کارونه دا ټول چې دینو دا په دې کې داخل دي او په دې ټولو باندې دا اجر او دا ثواب دا الله د طرف نه ملاویږي او دا د ایمانداری یو لوی نښه ده حضراتو پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي من بنا مسجد لله بنا الله له بیتا فی الجنه چا چې جمعه جوړ کړلو الله پاک باغه د پاره په جنت کې چې دینو کور تیار کی بل حدیث مبارک کې را دی یو مارغه دی مونږ ورته په پښتو کې ټیټاری وایو چې هغه یو دوه ډکې راغونډ کی او په ځمکه باندې جاله سازه کی نو فرمایي اقا صلی الله علیه وآلہ وسلم چا چې د ټیټاری د جالی عمره حسم په جماعت کې آباد کړل د خپل وس مناسب نو هغه ته به الله پاک چې دی نو جنت ورکی نو ردی نه به زیات بل چې دی نو بهتر او افضل عمل سوي حضراتو نو په دې کې بھرپور حصہ اخیستېدل دا پکار دی حضراتو دا پیغمبر صلی الله علیه وسلم په مسجد نبوي صلی الله علیه وسلم کې یو زنانه وا سودانیا تورا رنگی حبشی یو زنانه وا غې به جماعت کې جارو وخلا یا جماعت به خدمت کولو آغا چې دینو داسې ناوخته ټایم کې وفات شولا او صحابه کرامو چې دې د هغې د تدفین انتظام وکړلو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته یې تکلیف ور نه کړلو هغوی یې خبر نه کړل سار لا بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته حال وي چې دغه رنګ افلانې آبه وفات شوی و چې جماعت کې به جارو والا او خدمت به کولم او بیګام خخه کړی ده نو آقا صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې تاسې ما ته ولې نه ویلې وی د الله پیغمبر شپه وه او تکلیف نو تا ته تکلیف نه درکولو نو صحابه کرامو ته وی کم چې حاضرینو وی راځه نو لاړل داغې قبر ته او داغې په قبر تکبیرات وی یعنی جنازه یې وکړله دا داغې خصوصیاتو دا ځان له یو مسله د خصوصیاتو د هغوی او بیا چې دی نو شاه اشرف ثانوی رحمه الله لیکلی دي یو روایت کې دا راغلی دي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته نه تپوس کو چې ډیر اعمال لیکلي دي ډیر د نیک کارونه لیکلي دي خو د قبر کې کم یو د تزیاته فایده درکړله او کم یو عمل ډیر انفع او زیاد مفید نو هغه ورته الله پاک گویا کړله او هغه ورته وویل چې اے د الله پیغمبره د جماعت خدمت او جماعت کې جارو وخل ډیر اته ډیر زیاته فایده راکړله نو حضراتو جماعتونه جوړول دا ځان لا چې دینو جنت کې کورونه جوړول دي او کورونه آبادول دي د خپل وس مناسب پدې کې چې دینو دا خدمت کول پکار دي دا یو بادشاه واغه جماعت جوړول او پدې کې زه د بل چا میټیریال نه پرېږدم دا خپل جیب خرچې سره زه جوړوم او د خپل مال نه سازوم یو غریب سړی دیاړیا کړی وا هغه دا حدیث مبارک اورېدلو چې چا جماعت کې دوغمره حصہ آباد کړه الله پاک به جنت کې هغه تزه ورکی هغه یو خخته دوا خستېدلو او د شپې په تیاره کې پټې پاغې کې ورواچولې چې ورواچولې هغه بادشاه خوب ولیدلو چې دې په جنت کې دی او دا غریب سړی هغه مو سره په جنت کې ګرځي دې حیران شو چې دا څنګه چلې ساره را غوښتېدل او تپوس یې ته نه وکړلو چې دا تا څه عمل کړی دی بیګا چې ته چې دی نو دغه رنګې په جنت کې ما سره ګرځېدلې هغه ورته وی بادشاه سلامت بل څه عمل مې نه دی کړی او دیاړی مې کړی وو د خپلې حلالې مزدورۍ نه دغه یو خخته دوا دا مې بچت کړل او دغه پیسې مې بچت کړلې او رو مړلې او په غلا غونده کې مې دغه خښتو کې ورواچولې
بس دغه عمل میں کړی دی بادشاہ پوه شو چې په دغه دوو خښتو او یوه خښته باندې الله پاک جنت ورکی، نو بیا زه یوازې ولې د خپل جیب نه سازم؟ خلکو ته اعلان وکړو د چا چې څه وس کیږي حسب توفیق، نو ټول پکې برابر چې دی نو حصہ واخلی او ټول چې دی نو په دې کې چې دی نو راشه شریک شه، نو ټولو ته به چې دی نو الله پاک دا ثوابونه ورکړي. هغه سره څه کمی نشته د حضراتو، نو څومره کسان چې دا خبرې زمونږ اوري، مونږ د کتوزو اوسیدونکي یو، جومات کې بھرپور حصہ واخلی، الله پاک به اجر در کی. زمونږ دا خلک کمزوري دي، نو تاسو په دې کې بھرپور حصہ واخلی. والسلام. قدرمنو، د مولانا صاحب ډېرې ښایسته او درنې خبرې تاسو اورېدې. راځم بل یو هم یو مشر سره خبره کوم، مختصر خبرې ور سره کوم، او د هغې نه پس په انشاءالله د قاری صاحب نه نمبر اخلو، د الله د رضا لپاره مونږ تاسو سره ودرېږو، او بیا به انشاءالله په آخره کې دعا غواړو او مونږ تاسو به سره په جمع امین کو انشاءالله. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امیر صاحب مونږ راغلو د الله تعالی کور کې ناس یو، د الله تعالی د کور خدمت کو. حاجی صاحب خو ماشاء اللہ ډېر ښایسته خولې درنې خبرې وکړې، خو ما ویل تاسو سره مختصر لګې خبرې وکړو. داسې خلک پوي چې هغه به مرسته کول غواړي، نو که تاسو مونږ ته مختصر وي چې څه تکلیف وي هغه مونږ ته تاسو بیان کړي. صحیح ده، جزاک اللہ جی مہربانی. یو حدیث کې راځي رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې اصل د جمعتونو آبادوالی هغه په اعمالو سره وي، او دا چې کم ظاهري آبادی دی د قرآن د جمعت، نو هغه یقینا ضروری دی، خو اصل د اعمالو آبادی دی. نو زموږ دا جمعات چې کم دی، اگر چې کچه جوړ شوی دی او لکه څنګه چې تاسو وی چې په دې کې دی ادی اوسیدونکو ته ډېر تکلیف دی، خو په اعمالو باندې پوره آباد دی. زموږ چې کم دلته مدرس قاری صاحب دی، هغه تقریبا 45-50 ماشومان دلته هغې ته درس ورکی د حفظ د ناظرې، پنج وخته منځ دی ځای کې کیږي په دې جمعات کې. دلته دې محله کې تقریبا 40-45 کورونه دي، او هغه ټول چې څومره خلک دي هغه مانځل دلته راځي. نو دا حالم چې کوم دی نه هغه وړوکی دی، د دوی دا کوشش دی زموږ د ټولو ملګرو چې یاره دا جمعات یو هو لوی شي، دا ټول حال شي څومره چې دی دا زی دی، او بل دا پوخ جوړ کړی شي، لانټری جوړ کړی شي، او په داسې طریقې سره جوړ کړی شي کو یاره سبا سه ضرورت وي چې د دې پاسه دویم چت هم واچولی شي او په هغې کې مدرسه هم جوړه کړی شي. نو دا د دوی چې کوم دی نه هغه کوشش دی چې د چا سو سو توفیق کیږي دې باره کې، نو هغه بیا دې کې مرسته کولی شي. جزاک اللہ. قدرمنو، مختصر د کیمرامین صاحب داسې راشه تاسو کې نه جی صاحب، ښه صرف دا بار بیک گراؤنڈ شو کوم دی، خو نو سه دا بار صحن دی د مسجد را بار شه. او قدرمنو، تاسو کتې شه ټول کچا آبادی دی، او پکی پکیم قدرمنو نشته، دا وړ وړ بار وړ پکی لګول دي، او په دې باندې دی د دې لاندې مونځ کې چت خوم نشته برنډه کې. د هر چا زړه غواړي چې زه په خپله مسجد آباد کړم، د دې د داخل حکم غواړي الله دې وسره کې چې موږ پخپله آباد کړو، وي ټول بې وسه دی اړمار خلک یو. قدرمنو، دن نه ورځمه، ما غوښتل چې بیک ګراؤنډ بهر تاسو هم وخیمه، دا تاسو کو ته دن نه ورځمه، د هغوی نه د کنټیکټ نمبر اخلم، تاسو به انشاءالله د الله درزا لپاره ضرور مرسته کوي انشاءالله. فاروقه، کاری صاحب بار خو ما کتون کو دغه حالات خل کنه پکی پکیم نشته، ورکوټ دغه پکیم لګول دي، نو ان شاء الله د الله نو امید دي چې ډیر زر بس تاسو دا کار الله تعالی وکړي. د الله کور دی، الله به کې مونږ سم نه شکر، انسان به انسان له سور کېدار سره الله تعالی کې زه چې راغلم یم زه الله را اوستیم دلته کنه. نو هغه خلکو ته نن خپل کنټیکټ نمبر وایا چې تاسو سره رابطه وکړي. حاجی صاحب، تاسو به اجازه د دې نمبر شیر کو ګوره، چا ٹھیک ده دي؟ صحیح دی. کاری صاحب نمبر وایا 0347-95-33-09. ادی منه واٹسپ شا، واٹسپ اپ ان شاء الله جوړ کو. تاویل چې موبایل عمر سره نشته، نو دا ویډیو خو سم وکړه روز دوکه بزی ویډیو چلو، موبایل غم ځان لوکا، واٹسپ کو لوکا، ایزی پیس اکاؤنٹ ځان لوکا لوکا، ان شاء الله دی یوی یوی روپے نه بدا سمندر جوړیږي، او دلته به یو خسته مسجد جوړیږي ان شاء الله. ان شاء الله. اجی صاحب، بس په اخر کې به دعا وکړو او هغه خلکو ته چې څوک مرسته تاسو سره کوي.
بس مختصر دعا کرو. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسولہ محمد والہ واصحابہ اجمعین. یا اللہ زمونگا دے ملمنو تم جزائے خیر ورکے او دوی زڑ کے یو درد لری نو یو دینی جذبہ او تھڑپ لری نو یا اللہ دوی تا پدے بانے ڈیر لوی اجر او ثواب ورکے او سوک چے پدے تعمیر کے حصہ اخلی یا اللہ داوی پمرٹو برکات کے دی پمرونو باندے برکات کے دی او دا ٹولو نہ دین خدمت واخلے پروردگار یا اللہ دا ٹولو د زڑ مرادون حاصل کے خدای پاکا یا اللہ دا ٹولو د زڑ مرادون حاصل کے خدای پاکا یا اللہ ٹولو تا چے دینو دا حلال رزق فراخ رزق چے دے اسباب پلاس باندے ورکی او یا اللہ دا ٹولو مشکلات آسان کی دا ٹولو حاجتونه پروردگار برابر وګرځے او زمونگا دا دی جماعت دا دا تعمیر کارم یا اللہ ډیر په سانتیا سره چې دی نو دا چې دی نو انجام تا او تتمې ته ور ورسول کی وصلی اللہ تعالی و تبارک اللہ خیر خلقه محمد امبالیه و اصحابه اجمعین. Thank you.